الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سوالات و جوابات بدي مبارك سلسلة كي دا الله رب العزت بتوفيق سرانن يوصل أتأتي نمبر نشست و ناستا او بدي كي اولاني سوال يورور دا کڑی دی چی زه د بجلی د ټیکولو کار کوم د لسو پنځلسو کارونه، خو ما سره څه داسې ډګري یا سرټیفیکیټ نشته چې زه دا کار کو. یو کمپنۍ ته ځم نو هغوی لازم یو داسې شهاده یا ګواهي غواړي د چا چې او دوه کاله تجربه زما دې کې شتې. نو که زه چېرته چا سره دا خبره وکړم او هغه ماله داسې شهاده سرټیفیکیټ جوړ کړي چې او دوه کاله د تجربه شتې، نو دا طریقه به صحیح او که غلطه وي؟ الجواب، داسې سرټیفیکیټ یا شهاده جوړول په چا باندې چې په هغې کې دا لیکلي چې او دوه کاله د ده تجربه شتي او د موږ سره کار کړی دی، نو دا دروغ دي. ځکه چې دوه کاله کار خو د هغه ادارې سره یا کمپنۍ سره نه دی کړی، کومه اداره او کمپنۍ چې دا ګواهي ورکوي چې او د ده دوه کاله تجربه شتي، نو دا خو صفا دروغ دي. او قرآن کې الله وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین، ای ایمان والو د الله نه ویریږئ او د رښتینو خلکو ملګرتیا کوئ. او حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي علیکم بالصدق، رښتیا وایئ په مخ او هر ځای کې، فإن الصدق یهدي إلى البر وإن البر یهدي إلى الجنة. رښتیا ویل انسان نیکۍ ته راکاږي او نیکي انسان لره جنت ته راکاږي. او نور داسې ډېر نصوص پیش دي. بیا د دې په مقابله کې ډېر داسې نصوص دي چې په هغې کې دمکي او وعید راغلی د هغه چا دپاره چې څوک د دروغو ګواهینې ورکوي یا دروغ وایي. نو دې ځای کې دا کس به په خپل هم دروغجن شي او کومه کمپنۍ یا کومه اداره چې ورته دا سرټیفیکیټ ورکوي هغوی به هم د دروغو ګواهي ورکوي. او د دروغو ګواهي دا په ګناهونو په هغه ګناهونو کې دی چې هغه غټ ګناهونه دي، ګناه کبیره ده، وړه ګناه نه ده. او دا کار دروغ دی او دا دوکه ده. داسې کولی شي لکه اوس یو سړی دی که هغه د بجلۍ کاروبار کوي که بل کار کوي او دی پکې ماهر او دی یو ځای ته ورشي چې د کوم ځای سرټیفیکیټ معتمد دی، هلته دې ورشي هغوی دې ته امتحان والي، امتحان دې والي، بیا د هغوی یو سرټیفیکیټ ورکوي چې او موږ دا ګواهي ورکوو چې دا سړی په دې کار ښه پوهېږي. دا د دې بدیل دی. الحمدلله موږ سره لازم نه دی چې یو کار به یو بس په حرامه کېږي. داسې طریقې ډېرې شتې چې هغه د دې حرامو په بدل کې استعمالېدی شي، هغه د دروغو په بدل کې استعمالېدی شي، هغه روا دي. نو که چېرته تا ته څوک دا وایي په هر کار کې چې ته موږ له دې سرټیفیکیټ راوړه چې تا دا کار دومره وخت کړی، دومره دې پکې تجربه ده، د دروغو مه جوړوه. دی وایي ما دا کار کړی دی، یعنې اوس به دلته دا ووایي چې ما خو 10 کالو نه زیات دا کار کړی. څنګه دروغ شو؟ صحیح د 10 کالو نه زیات تا دا کار کړی ده، خو کومه اداره چې دا ګواهي ورکوي چې د 2 کاله موږ سره کار کړی، خو هغه دروغ وایي که نه. 2 کاله خو تا د هغوی سره کار نه دی کړی، تا خو د هغوی سره کار کړی نه دی، دروغ شو. هغوی دا ګواهي ورکولی شي چې او موږ د دې سړي نه امتحان واخیستو او دی په دې کار باندې پوهېږي، بیا صحیح ده، دې کې هېڅ حرج نشته. او تاسو ټولو ته دا نصیحت کوم چې ګوره د رزق د ګټلو په منډه کې او په تګ و دو کې به خپل رب او خپل خالق او خپل معبود هغه به نه ناراضه کوئ. د دې رزق وعده الله موږ سره کړې ده او هغه یې راکوي. نو څوک چې د رزق درکوي هغه ناراضه کول د رزق دپاره ده، د کوم ځای طریقه شوه؟
او یوازې دا رزق الله په دقه یو ځای کې ایښودی دی چې ته به د هغې دپاره دروغ وایې او ته به دوکې ورکې او ته به په حرامو کې ځان واقع کړې. بعض وایي څه وکړو مونځ اودس پکې وایي نشم کولی، ته ورته ګوره مونځ خو لازم دی. نه نو وایي څه وکړو، صرف دا رزق دقه یو طرف نه دی چې هغې دپاره به دی مونځ هم پرېږدي، د هغې دپاره به دی دین هم پرېږدي، الله به ناراضه کوي، د الله د پیغمبر د احکاماتو خلاف ورزي به کوي. دا د کوم ځای مسلماني شو؟ او د ایمان پته ګوره داسې ځایونو کې لګي. د پوس پسته دینداري خو زموږ د ټولو خوښه ده چې څه قرباني ورکولو ته پکې ضرورت نه، خو زموږ د ټولو خوښه ده. د ایمان پته خو په داسې ځایونو کې لګي چې په تا باندې امتحان راشي چې یاره که دلته ته رښتیا وې نو ظاهره کې تا ته وقتي طور نقصان دی، که دروغ وې نو وقتي طور ظاهره کې ته کامیابېدی شي. او دا ټول درته وایم ظاهره کې او وقتي طور. اوس به ستا د ایمان پته لګي چې ته څه کې، ته الله راضي کې او که ته الله ناراضه کې. یوازې دې ورور مسله نه ده، ما نه ډېر داسې تپوسونه کېږي، ډېر زیات، چې یو ځای کې زه کار کوم او دروغو ته ضرورت دی او سرټیفیکیټ ته ضرورت دی او پلاني شي ته ضرورت دی، هغې ته ضرورت دی. بیا تا ته وایي دا کار خو ما کړی، زه دې کې پوه یم. ته پوه یې صحیح ده، خو دا سرټیفیکیټ چې څوک تاله درکوي دروغ نه وایي؟ که نه وایي دروغ؟ وایي دروغ. که نو ده موږ سره وایي ده موږ سره 4 کاله سبق ویلی، ده سره ویلی نه دی، ده وایي موږ سره پاتې شوی دی او دومره وخت. دروغ. نو د هغې موږ سره الحمدلله بدیل شتي، داسې ځایونه شتي چې هغه د خلکو نه امتحان علي، که هغه علمي میدان دی او که هغه داسې یو فن دی چې سړي له ورځي، د هغې نه علاوه پای کې ته امتحان واري او ډګري یې ورکوي، سرټیفیکیټ یې ورکوي. دغه موږ سره الحمدلله یو حل دی او روا کار دی او پای کې به ته الله برکت واچي. ومن یتق الله یجعل له مخرجا. او څوک چې د الله نه یېرېږي الله رب العزت به دله د دې مصیبت نه د وتو یو لار پیدا کړي. ویرزقه من حیث لا یحتسب. ګوره او رزق به له دې ځای نه ورکړي چې ده به ګمان کې به نه راشي. ډېرو ملګرو ما ته دا خبره کړې ده، کوم پرهیزګاره ملګري دي چې موږ په خپل کاروبار کې دا کار نه کوو، دا نه کوو، دا نه کوو. ناروا سړي ته صفا وایو چې دا ناروا کار دی نه کوو. الله رب العزت د هغوی له ښه پراخه حلاله روزي ورکوي. او ستا څه خیال دی چې ته به د الله دپاره دومره غیرت وکړې او یو کار به پرېږدې، نو هغه غیرتي ذات به ستا دپاره یعنې په تا به خزانې راتنګي کړي چې ته د هغه دپاره دومره وکړې. او الله رب العزت یو نوم دی الشکور، د بنده د عمل قدر کوي. د دې یو معنی دا ده ته چې دا عمل وکړې الله ستا د عمل قدر کوي، ضایع کوي نه، د هغې په بدله کې به تاله ډېر څه درکوي. نو ډېر احتیاط کوئ. او نن سبا خصوصا هغه دور دی چې حدیث کې تذکره راغلی ده چې دې ته به څوک نه ګوري چې راځي چې کوم مال ګټم دا حلال دی او که دا حرام دی. ډېر احتیاط کوئ. او بیا دا انټرنیټو باندې چې دا کوم کاروبارونه کېږي او تجارتونه کېږي او دا دومره پیسې پکې ور واچوه، د ورځې به ته دومره راځي او دا چل کوه او بیا به ته د ورځې دومره راځي. په ټولو مسلو کې ډېر احتیاط کوئ. داسې نه روپۍ دوه دپاره خپل مال حرام کړي، په خپلو بچو حرام خوري، په خپله حرام خوري، اخري نتیجه معمولی فایده د هغې دپاره تا خپل دین ټول ګډوډ کړي. نو ډېر احتیاط کوئ او د خپل رب نه یېرېږئ. ښه، دا سوال یې ورور کړی دی، وایي جومات ته چې سړی ننوځي اول ته را 2 رکعته کوي چې هغې ته تحیة المسجد وایي. نو ما دا مسله تاسو نه اورېدلې وي چې دا لازم دی، خو یو مولوي صاحب ما ته ووایي چې دا واجب نه دي. نو څه دلیل دی په دې چې دا لازم دي او هغوی ولې وایي چې دا لازم نه دي؟ الجواب، یو خو زه د ورور په دې مسله کې صفت کوم چې تپوس او تحقیق خلک داسې کوي، دا نه چې زما پلار نیکه به کول، زموږ مذهب کې شتي، زموږ کتاب کې راغلي دي ځکه یې موږ منو. نه، کښېنه د یو عالم سره، ښه د اخلاقو په دایره کې ورته ووایه مفتي صاحب، شیخ صاحب، مولوي صاحب، په دې مسله زه نه یم پوه. یو عالم دا خبره کوي بل دا کوي، که تاسو ما پوه کوئ چې تاسو کوم دلیل بیانوئ، جانب مقابل کوم دلیل بیانوي. الله موږ له عقل لا کړی، داسې سړی مسله باندې ځان پوه کولی شي. او چې راول سر نه تا په زړه کې دا چوري چې صرف د یو مولا منم او نور د دنیا د یو مولا نه منم، نو هکه بیا ته هغه بل طرف ته مولا د
دلایلو یو انبار د داسې بیان کې دي بیا هم ته نه مانې ځکه چې هلته د اول نه ستا په زړه کې دا ده چې زه ګوره منم د بل چا نه صرف د پلار نیکه منم د خپل کلي د ملا منم د خپل مذهب منم د خپل کتاب منم د قرآن او حدیث نه علاوه نو دا سړی ډېر په مشکله بیا دلیل ته غاړه ږدي ګوره دا خبره ما کړې ده او بیا هم کوم چې تحیة المسجد دا واجب دی تحیه په اصل کې عربۍ کې هرکلي ته وایي لکه ته چې کله یو انسان ستا خواله راشي یا ته یې خواله ورشي ملاقات کې څه کوې اول دې مسلې ته څه پته نشته اوله کې څه کوئ سلام دعا هرکلی ورته وایي هغه ته په خیر وي هغه ته په خیر دې جومات ته چې ته راننوځې دې جومات په تا دا حق ته چې ته 2 رکاته لمونځ وکړي دا ځای جوړ د عبادت دپاره لمونځونو دپاره ته چې راننوتې په تا یې دا حق دی چې 2 رکاته لمونځ وکړه یعنې لمونځ وکړه اکه اوس ته راننوتې او فرض لمونځ کېږي 2 رکاته به کې څه به کې فرضو کې به شریک شي ځکه چې خو لمونځ دی که نه نو ته بغیر د مانځه نه کښېنناستې دا بعض ملګري تپوس کوي وایي چې تاسو چې دا وایي چې دا د جومات حق دی او زه رانوځم او فرض لمونځ کېږي دا مستقل په تا لازم نه دی اصل مقصد چې د هغه لمونځ کول دي او ته چې راننوتې لمونځ ولاړ دی به شریک شه که نه لمونځ دې وکړو که نه ګوره حدیث کې دا راځي دې ته غوږ کښېږدئ په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي اذا دخل احدكم المسجد فليركع ركعتين قبل ان يجلس تاسو کې چې څوک جومات ته ننوځي نو 2 رکعاته لمونځ دې وکړي مخکې د ناستې نه امر دی امر څوک کوي رسول صلی الله علیه وسلم کوي 2 رکعاته دې وکړي مخکې د ناستې نه متفق علیه بل حدیث صحیح بخاري صحیح مسلم کې فلا یجلس حتی یرکع رکعتین نو نه دي کینی تر څو چې 2 رکعاته نه کړي یو کې امر دی بلکې نهي ده د ناستې نه او اصل دا دی چې شریعت کې کله امر راشي الله په یو خبره امر وکړي یا رسول صلی الله علیه وسلم نو دا د دې لپاره چې دا کار لازم دی الا دا که موږ سره بل دلیل وي چې د هغې نه دا موږ ته واضح شي چې نه دا کار کول مستحب دی لازم نه دی اوس یو حدیث کې ته د ناستې نه منع کړی نه به کښېنې بلکې تا ته وایي 2 رکعاته وکړه نو امر د 2 رکعاتو کولو او منع د ناستې نه دومره مضبوطه خبره چې کې دا دلالت په دې باندې دی چې دا کار واجب دی په دې دلالت کې که څوک وایي چې نه دا واجب نه دی نو بیا به واضح دلیل ښیي زه بیا ته ګوره یو دلیل ښیم حدیث د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی چې کله سلیک الغطفاني رضی الله عنه جومات ته راننوتو جمعې د خطبې په دوران کې 2 رکعات یې ونه کړو کښېناستو رسول صلی وسلم پاسه قم فرکع رکعتین پاسه 2 رکعاته وکړه دا د خطبې په دوران کې هغه ته دا امر کړی دا دغه تېر شوي حدیثونه ښه مضبوطوي ښه ضرور وایي چې هغه علما کوم چې دې ته واجب نه وي هغوی سره څه دلایل دي ګوره زه درته ښیم د هغوی سره 2-3 دلایل دي دا مشهور دلایل دي د هغوی یو دا صحیح حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی چې د نجد علاقې نه یو کس راغلی او دې مسلې ته په توجه سره غوږ کښېږدئ تاسو به ښه پوره پوه شئ د نجد علاقې نه یو کس راغلی و نجد دې علاقې ته وایي دا موږ چې پکې اوس یو دې خوا و شا ببرسر په بد حال سفر یې کړی راغی د رسول صلی الله علیه وسلم خواله او څه بنګ بنګ یې کول یعنې موږ ته اواز صفا نه راتو خو دومره په بنګار یې موږ پوهېدو حتی دنه تر دې چې رانږدې شو نو چې موږ غوږ کېښو نو هغه د اسلام په باره کې تپوس کوو بیا د مانځه په باره کې نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې 5 صلوات فی اليوم واللیله 5 لمونځونه دي په شپه او په ورځ کې ویا رسول الله دې نه علاوه به هم باندې بل لمونځ دي دې 5 نه رسول صلی الله علیه وسلم لا الا ان تطوع د دې نه علاوه بل لمونځ نشته الا دا که ته ځان له نفلي لمونځ کې هغوی وګوره که چېرته د تحیة المسجد لازم وی که چېرته د تحیة المسجد لازم وی نو رسول صلی الله علیه وسلم به هغه ته څه جواب ورکړی شپږ لمونځونه که 5 شپږ به ورته ویلی یا به ورته ویلی وي چې هغه تپوس وکړو د دې نه علاوه بل شتي نو رسول صلی الله علیه وسلم به ورته ویلی وي چې او چې جومات ته ورننوځي 2 رکعاته علم باندې پوهېده دا یو ذوق غواړي او سوچ او فکر غواړي
یعنې چې دا دلیل ته بل ځای کې یو سړی بیان کړي که نه چې دا کول لازم نه دلیل پرې دا دی څو مضبوط دلیل یې ورکړو دلیل دی د هغوی دلیل دی او موږ الحمدلله په هغه خلکو کې نه وي چې به یو سړي باندې رد کوو نو مور خور وله یادوي یا ورته وایي ستا مذهب کمزوری دی یا پورې خاندو یا مسخرې کوو نه د هغه دلیل کې هم سوچ کوو چې دی څه دلیل یو دلیل دا دی وضاحت یې وروسته کوو دویم دلیل دا دی هغه سړی چې جمعې مانځه ته راغی او د خلکو په سټونو اورېدو رسول صلی الله علیه وسلم ورته اجلس فقد اذیت کښېنه ته دا خلک تنګ کړو نو ده ته څه وویل کښېنه بل یو حدیث دی هغه 3 کسان چې راغلي وو جومات ته راننوتو یو په هغه د علم په حلقه کې ورننوتو زه یې ورته میلاو شو هغه یو ورسره خوا کې کېناستو زه یې ورته میلاو نه شو خو بیا هم کېناستو او هغه یو لاړ شاته کېناستو حدیث ورته څه اورېدلی که نو دې ځای کې د 3 تحیت المسجد نه دی کړی او رالو کېناستو ځکه ستاسو ته بیا وایم چې علم باندې پوهېده سوچ او فکر غواړي ها اوس ما ته وایي سړی ته دې څه جواب ورکړي د دې جواب ګوره هغه دا دی اولنی جواب هغه دا دی چې دا واقعي هغه وخت کې راپېښې شوي دي چې له 2 رکاته لازم شوي نه وو شریعت په یو ځای الله رالېږلی که لږ لږ رالېږلی لږ لږ راغلی که نه په یو ځای راغلی لږ لږ راغلی نو دا کیدی شي چې کم ټیم کې چې دغه نجد والا بوډا راغی یا کس راغی او دغه 3 کسان چې راغلي او یا دغه رسول صلی چې کس ته وي کښېنه خلک دې تنګ کړو دغه وخته پورې لا دا 2 رکاته نه لازم شي دي شي کېدی کېدی شي ښه بل جواب یې دا واله او دا ډېر ښایسته جواب دی زما په دې باندې ډېر زړه مطمئن کېږي هغه دا چې واجب مونځ په 2 قسمه وي واجب مونځ په 2 قسمه یو ابتداءً په موږ واجب دی ابتداءً څنګه لکه الله په موږ لازم کړی ته چې راپاڅېدې سحر په تا باندې الله 5 مونځونه لازم کړي یو هغه واجب دی چې ما او ته یې په ځان واجبوو لکه جومات ته چې ته ننوتې خو د جومات ته ننوتو د لاسه دا مونځ په تا لازم شو که نه که نه تا باندې الله د مخکې نه لازم کړی بغیر جومات ته ننوتو نه تاسو پوه نه شئ پوه شوئ که نه یو هغه واجب دی چې الله په موږ باندې ابتداءً لازم کړی دی یعنی که ته جومات ته ځې که ته په سفر کې که ته په حضر کې که ته بیمار یې که ته د جنګ په میدان کې مې خو په تا باندې 5 مونځونه په شپه او ورځ کې شتي بعض هغه دي چې زما او ستا د لاسه لازم شو موږ یو کار داسې وکړو چې یو مونځ په موږ لازم شو نو رسول صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې دې کس ته چې دا ویلي چې د دې نه علاوه په تا باندې نور مونځونه نشتي نو دی ورته ویلي چې ابتدایي چې الله کوم واجب کړي دی هغه دې نه علاوه نور نشتي بغیر د اسبابونه پوه شوئ که نه اوس یو سړی چې 2 رکاته تحیت المسجد نو خو دی دې جومات ته ورننوتو ځکه پرې لازم شو او که دې جومات ته نه یې ورننوتی بیا پې نو څنګه هغه ته رسول وسلم ویلی وی چې په تا باندې 6 مونځونه دي یا څنګه ورته ویلی وی چې او په تا باندې نور هم واجب مونځ شته نه دلته ورته هغه واجب ذکر کړو چې هغه په ما او تا باندې ابتداءً واجب دي ورسېدی پې که نه نو واضحه ده ښکاري والله اعلم چې دا 2 رکاته واجب دي او کول هم دومره ګران نه دي لکه ګوره کله د علماو اختلاف راشي که نه نو په هغې کې سړی کوشش د احتیاط هم بیا وکړي لکه اوس یو عالم وایي چې واجب نه دي بل وایي واجب دي احتیاط به کم یې وکړي هسې کولو کې که نه کولو کې اوس که ته یې ونه کړي او کېدی شي واجب وي که نه نو احتیاط په څه کې شو ویې که او 2 رکاته دي نو کوم داسې 100 رکاته دي یا وزن اوچتول او ته اسم جومات ته راغلی د الله کور دی د عبادت ځای دی ودرېږه 2 رکاته وکړه او که ډېر دې ستړی کوي لنډې وکړه په قل هو باندې وکړه ثواب درته میلاو شو الله سره دې جرګه وکړه او واجب چې کوم ستا په ذمه و د هغې نه هم فارغه شوې اوس پوه شوې که نه یې پوه ښه د هغې نه بعد یو ورور سوال کړی دی او دا ډېر فایدهمند سوال دی وی ما په یو کتاب کې دا مسله کتلې ده
چې په سلفو کې یعنی د صحابه کرامو زمانه تابعینو دور په هغه وخت کې بعضو علماو او بعضو سلفو د تعویز د استعمال اجازت ورکړی دی چې او تعویز استعمالول دا شتي او تاسو وایئ چې تعویز استعمالول دا نشتي شریعت کې نو سوال زما دا دی چې د کومو سلفو چې اجازت ورکړی دی د تعویز د استعمالولو چې کله کې شرکیه الفاظ نه دا خبره صحیح ده چې هغوی اجازت ورکړی دی او که صحیح نو بیا ولې تاسو وایئ چې صحیح نه ده تعویز استعمالول چې سلف ویلي بس بیا خو استعمالول پکار دي جواب د دې مسئلې هغه دا دی الحمدلله چې زمونږ خلکو کې دومره شعور پیدا شي چې داسې قسمه تپوسونه کوي او په دې مو خوشحالېږو سخت او نه پرې غوسه کېږو نه پرې خفه کېږو نه په چا پابندي لګو مجلس کې چې اختلافي مسایل به نه تپوسي نه پرېږده ووایي تپوس یې وکړي چې پته یې ولګي لکه بعض کسان د اول نه ووایي زمونږ د شیخ صاحب په مجلس کې به ګورې اختلافي مسایل نو دا شیخ صاحب ستا ناست د څه لپاره دی پرېږده چې بیان شي چې دی یو حل وباسي د ورور د تپوس قیمتي تپوس دی اول دې مسئلې ته راځو چې آیا سلفو کې چا دې اجازت ورکړی د علماو په دې کې دوه قوله دي د سلفو د وخت نه بعضو د دې اجازت ورکړی دی د تعویز د استعمال اجازت یې ورکړی په شرط د دې چې شرکیه الفاظ پکې نه او منتر پکې نه یا دا اسی دا کرخې مرخې او دا نمبرې لیکلي او هغه خبرې چې سړی پرې نه پوهېږي چې د دې نه خالي قرآني آیات او اذکار او دعاګانې نو بیا صحیح ده خو دوی ته چې کله ته هغه حدیث بیان کې چې رسول صلی الله علیه وسلم خو ښه صفا وایي چې ان الرقى والتمائم والتولة الشرک رسول صلی الله علیه وسلم خو تعویزونو ته شرک ویلی نو هغوی وایي د دې نه مراد هغه تعویزونه دي چې به یې کې شرکیه الفاظ دي هر چې هغه تعویزونه چې هغې قرآني آیات دي او دعاګانې دي نو وایي دا شرک په زمره کې خو نه راځي دا خو یو علاج دی او دا یو قول شتي بل طرف ته یو قول دا دی چې نه مطلقاً په دې کې هېڅ اجازت نشته تعویز استعمالولو که دا فتوا د عبدالله بن مسعود عبدالله بن عباس رضی الله عنهم او نورو صحابه کرامو او ځکه ابراهیم النخعي رحمه الله وایي مشهور تابعي دی وایي كانوا أي أصحاب ابن مسعود رضي الله عنه يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن امام ابن ابي شيبه دا روایت راوړی وعبد الله بن مسعود او داغه چې کوم ملګري او تابعینو کې صحابه کرامو کې دا غوی دا قولو چې تعویز استعمالول ناروا دي که هغه قرآن پکې او که غیر قرآن پکې ها او دا د جمهور اهل علم قول دی جمهور څه معنی اکثرو اهل علم دا فتوا ده چې تعویز استعمالول که د قرآن نه وي هغه ناجایز دی ولې یو سړی به چې دې له ولې ترجیح ورکوي دې بل له ورکوي که نه داسې ولې نه وایي چې دا اولنی قول هم د بعضو سلفو دی بس دغه راجح شو او استعمالوي تعویزونه چې قرآن پکې هم لیکلی شوي اذکار دعاګانې پکې دا صحیح ده دا نور مه استعمالوي جواب ګوره سلف صالحین چې کوم دا هم انسانان او د هغوی په منځ کې اختلاف راتلی شو که نه راتلی شو اوس چې د هغوی په منځ کې اختلاف راشي نو موږ به څه کوو د هر یو طرف دلایلو ته به وګورو اگر که دا په سلفو کې دي د هغوی منځ کې اختلاف راغی اختلاف کې موږ دا کوو یو عالم به کیني سوچ به وکړي فکر به وکړي کتابونه به مطالعه کړي دلایل به د طرفین وګوري هغې نه بعد به یو فایده یو نتیجه هغه راوباسي اوس که موږ دې کې سوچ وکړو ګوره توجه دې طرف ته ساتلو فایده به ترې ډېره ووایي اوس که موږ دې کې سوچ وکړو رسول صلی الله علیه وسلم دا طریقه چرته هم نه ده ښوولې چې کله یو سړی بیماري نو تعویز دې په غاړه کړي نه دا ویلي چې د شیطان نه د حفاظت لپاره تعویز غاړې ته واچوه نه دا ویلي دي چې د ماشومانو د حفاظت لپاره تعویز استعمال کړي نه نه د بل څه دپاره موږ ته تعویز علاج ښوولی دی نو چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته نه دی ښوولی
نو بس بیا د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه به عمل کوو که یو دا خبره. بله دا قرآن الله د غاړو ته اچولو دپاره نه یې رالیږلی. قرآن دا د ویلو کتاب دی. دې ته قرآن ولې ویلی کېږي؟ ځکه چې دا بار بار د دې قرائت کېږي، ځکه دې ته قرآن وایي. د دې دپاره نه چې ما ورته یې غاړو ته واچوو یا یې دیوالونو ته واچوو یا یې په ګاډو ولیکو. قرآن دا د تدبر، د فکر، د عمل، د تلاوت کتاب دی. دغه شان اذکار شو، اذکار هم ځوړندولو دپاره نه دي. لکه رسول صلی الله علیه وسلم هغه حدیث کې صحابي ته څه ویلي: اذا اویت الى فراشک فقرأ آیة الکرسی. کله چې ته خپلې بسترې له ورشي نو آیة الکرسی ولوله. الله به تا ساتي د شیطان نه، سهاره پورې شیطان تا ته نشي رانږدې کېدی. درته دا نه دي ویلي چې ته آیة الکرسی ولیکه او ځوړندی که، الله به تا ساتي. وي نه ته څه وکړه؟ فقرأ ولوله. دا خو هسې ما یو دلیل وښو، داسې نور بې شماره موږ دغه شان خبره کولی شو. نو اذکار، قرآن دا د ویلو دپاره دي، دې پاره نه چې ما ورته یې غاړې ته واچو او یې ځوړنې کړو. بله خبره دا ده، د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خلک بیماران شوي دي که نه دي؟ نه دي بیماران شوي؟ بیماران شوي. د بد نظر نه به خلک نه یېرېدو؟ یېرېدو به. شیطان نه خلک په یره کې وي چې یاره شیطان راته څه نقصان راونه رسي. داسې نورو مصیبتونو، حادثاتو نه دا یره په ټیم وکه نه وه. نو چې دا یره په ټیم وه او بیماریان یې وه او دا هر څه و، بیا هم رسول صلی الله علیه وسلم یو چا ته دا طریقه نه ده ښوولې. نو معنی ده چې د بیماریانو د لرې کولو دا سبب نه په شریعت کې شتي او نه ډاکټري اصولو کې شتي. شریعت کې نه قرآن او حدیث کې دا مسله نشتي تعویض استعمال کړي. که ډاکټر پسې موږ ورشو او ډاکټر نه تپوس وکړو چې ډاکټر صاحب موږ علاج کوو د یو بیمارۍ او تعویض زه غاړې ته اچوم، زه به ښه شم؟ ډاکټري اصولو کې به ښه شي؟ ډاکټري اصولو خبره کوو، ډاکټري قوانینو کې هم ته په دې نه ښه کېږي. صحیح شو که نه؟ شرعي اسبابو کې هم نشتي، ډاکټري اسبابو کې هم نشتي. نو ځکه د دې استعمال ناروا ده. بله مسله هغه دا ده، تعویض غاړې ته اچول چیرې په دې سره موږ په الله پورې پناه نیسو چې الله موږ وساتي د هر شر نه. صحیح شو؟ دې لپاره اچو. دا عبادت دی که نه دی؟ الله پورې پناه نیول عبادت دی که نه دی؟ عبادت دی که نه؟ او د عبادت دپاره څه پکاري؟ دلیل پکاري. ځکه چې ته خو عبادت ګڼې که نه؟ نو چې عبادت یې ګڼې بیا به موږ ته ثابتوي چې او دا په دې کې دلیل راغلی دی او په هغې کې دا راغلی دی او نشتي. بله مسله دا ده، کمو حدیثونو کې چې تعویضونو نه منع راغلی ده هغه عام حدیثونه دي. یو حدیث کې پکې دا استثنا نشته چې تعویضونه منع دي الا هغه چې قرآن پکې یا پکې اذکار او دعاګانې. نو چې یو حدیث عام راغلی خو عام یې پرېږده که. بله مسله هغه دا ده، هغه تېر شوي جواب کې چې ما وي احتیاط. احتیاط به کوم یو کې دی؟ یو دې ته منع کوي وي په دې دلیل نشتي، بل وی کوې تجربه ده او په دې سره چې دی کېدای شي الله دې روغ کړي. نو احتیاط په څه کې شو؟ کولو کې که نه کولو کې؟ نه کولو کې. احتیاط په کولو کې نه دی، اوس دلته احتیاط په نه کولو کې دی. ښه بله مسله، قرآن چې غاړې ته اچې د دې سره د قرآن بېعزتي هم کېدی شي. یو سړی قضای حاجت ته ننوتو د په غاړه تعویض دی، یا په مټ څه شی اچولی، یا د خپلې کور والا سره میلاویږي. ماشومانان دي په ګندګو کې ګرځي او څه څه پکې کېږي. بېادبي د قرآن نه شوه؟ وایي نه دې کې عامې دعاګانې دي، قرآن پکې نشي، ځان دې سې بچ کوي. نو د دعا د چا نه غوښته کېږي؟ د الله نه که لازم به پکې د الله ذکر وي. بیا بېادبي وشوه. بله مسله ورسره دا یاده که دی دا وایي زه صرف قرآني تعویضونه استعمالوم یا هغه چې سپا دعاګانې پکې او اذکار پکې، زه هم صحیح شوه. خو دا تعویضونه رو رو سړی هغه تعویضونو ته رسوي چې هغه شرکي وي. نن خو تا دا استعمال کو، سبا له به تا ته یو کس وایي چې یو بل مولوي صاحب دی هغه بل شان تعویض لیکي او هغه د دې نه هم زیات اثر کوي. خو په هغې کې شرکیه کلمات هم دي، په هغې کې منتري هم دي، په هغې کې داسې څه لیکلي چې ما او تا پرې نه پوهېږو. رو رو به د دې ځینه ته هلته واوړي. پوه شوئ که نه؟ بله وجه اوله کې د سړي دقه عقیده چې دا تعویض ګوره اثر نه کوي
اثر کوونکی څوک دی؟ الله دی. صحیح شو. وایي دا خو یو سبب دی بس. دا په اوله کې ګورئ ورو ورو دا زړه یې د دغه تعویض سره وتړلی شي، الله ته هېر شي. او حدیث کې راځي چې د کوم شي سره دې زړه وتړو الله دې هغې ته حواله کړي. دا دې په اوله کې وایي ګورئ چې تعویض ګوره روغول نه کوي. موږ دا نه وایو چې تعویض په خپله روغول کوي، نه، خو دې تعویض کوي قرآن دی، قرآن د الله کلام دی، نو الله به موږ ساتي د هغې د لاسه. اوس دې ځکه خو دې وخته پورې دی په اسبابو کې یو سبب ګڼي، څه وخت بعد به دی دقه سبب ته وایي چې دا د دې د لاسه دی کوي. همدغه تعویض روغول کوي، همدغه تعویض ته حفاظت کوي. عقیده ګډوډه شو که نه؟ اوله کې که دی په شرک کې نه و واقع، اوس په شرک واقع کېږي که نه؟ رو رو هغه طرف ته روان دي. بیا به دی هغه نورو تعویضونو له هم ورشي او هغه نورو له به هم ورشي. نو ولې د اول نه دا دروازه نه بندو؟ اول نه یې بندول ښه نه دي؟ نو هغه دروازه په دې سره بندېږي چې تعویض استعمال در سره شتي ده. ما ته ډېرې وجې ګورې ذکر کړي چې ستاسو ذهن کې خبره هغه واضحه وي چې بعضو سلفو چې دا خبره کړې ده چې تعویض استعمالول جایز دي. یو خو هغو کم تعویض یاد کړی دی چې قرآن پکې معروف اذکار او دعاګانې پکې چې سړی دې وګوري پوهېږي پرې، دا نه چې د چرګانو خپې پکې جوړې کړي څوک به پوهېږي. دنیا تعویضونه ما د کسانو لرې کړي دي، یاره پسې کسان راوړي والله که په ټکي پوه شي چې دی لیکلي اخر څه دي. هغوی دا تعویضونه نه دي یاد کړي، هغوی یا بدوح یا کدوح یا فرعون یا حامان یا قارون والا نه دي یاد کړي چې ته پکې دا چغې وایي. هغوی دغه تعویضونه نه وایي چې ته پکې یا رسول الله ولیکه، ته پکې یا علي یا فاطمه یا زینب ولیکه. دغه تعویضونه هغوی نه یادوي. اول خو دا یاده کړه. دویم د سلفو د رایې او د قول موږ احترام کوو، خو موږ مکلف په دې یو چې موږ د دلیل تابعداري وکړو. نو د دلیل په رڼا کې او دا څومره اسباب چې موږ وایي دې ته چې سړی وګوري نو دا دویم قول ورته مضبوط ښکاري او دا ورته راجح ښکاري. والله اعلم. د ساختونه چې لیکي دا یو تجربه ده. ساختونه قرآني آیات چې لیکي هغه خبره ده، کوم شرکي الفاظ نه وي. بعضو سلفو د هغې اجازت ورکړی، وایي دا یو تجربه ده، که ته یې ولیکې او اوبو کې دغه کې او ویسکې نو دا به ناروا نه وي. خو چې بعضو سلفو اجازت ورکړی ده، خو ښه دا ده چې دې نه هم سړی ځان لرې ساتي. ښه دا ده چې دې نه سړی ځان لرې ساتي. الله اعلم. دا ورو سوال کړی دی، وي زه د عربو په یو ملک کې مسافر یم او هلته یو کس جومات له قالین اغستی دی سور رنګ کې، نو بعضو پې په هغه جومات کې انکار کړی دی چې سور رنګ قالین د جومات دپاره مه راوړه، نه دي جایز. او هغه وایي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه دا خبره کړې وه چې جومات کې داسې قسمه رنګونه مه استعمالوئ. ناسې وایي زه سوچ کې شوم چې دوی کې به چا خبره صحیح، نو معلومات کوي چې دا خبره د کم یو صحیح دی چې قالین راوړی دی که نه د کمې چې منع کوي. ګوره د عمر بن خطاب رضی الله عنه دا اثر دا اختلاف اول خو دا ده چې دا اختلاف کله د جومات والا منځ کې راغلی پوه شي چې دا ښه پوه خلک دي، یعنې زموږ په منځ کې دې راشي. موږ وایو چې مولوي صاحب ډزه ډوزه بس یو منټ کې مونځ وکړي چې تختوز و شین قالین دی او که سور دی او که سپین دی د سره دي نه، خو چې زو جومات نه چې کله په مقتدیانو علمي مسلو کې چیړ شروع کړو پوه شي چې دې مقتدیانو سره علم دی، ځکه خو باس کوي یو بل سره بې علمه باس کوي. لکه اوس دوه کسان زموږ په دې جومات کې دواړو سره علم نشته، دوی به یو بل سره باس په څه کې کوي؟ بلکل به موضوع نه باس به په څه کې کوي؟ دنیایي موضوع کې به باس کوي. دی اوس پرې راغلی صحیح دیني موضوع کې دوی باس نشي کولی او نه وله کول پکار دي، علم ورسره نشته. او چې علم نه نو بیا غلی کښېنه. خو دا ښه صفت نه دی چې یو سړی دا وایي چې موږ دومره دینداره خلک یو چې موږ په دین نه یو پوه نو ځکه باس پکې هم نه کوو. دا اوس د خپل صفت کې که نه خپله کمزورتیا بیانوي، کمزورتیا بیانوي. دا قول د عمر بن خطاب رضی الله عنه دا اثر د امام بخاري معلقا راوړی په خپل کتاب کې په صحیح بخاري کې.
او نور هم داسې اثار دې ته نږدې شي. هغه دا چې کله د عمر بن خطاب رضی الله عنه په دور خلافت کې مسجد نبوي توسیع ته ضرورت راغی. مسجد نبوي وړوکی ګڼه شوه، خلک ډېرېدو، هغې ته ضرورت راغی نو او د هغې نوي کولو ته نو عمر بن خطاب یوه خبره کړې وه. امر یې وکړو د جومات جوړو غټوي اکن الناس من المطر، امر یې وکړو په دې چې له پاسه پې اوچت واچوي چې دا خلک د باران نه په امن شي. او دی وی چې و ایاک ان تحمر او تصفر، وی د سور او د زیړ رنګ نه به ځان ساتي. اچھا چې جوړه هغه ته وي فتفتن الناس، دا خلک په فتنه کې پرېوځي نو دا رنګونه به پکې نه استعمالي. دلته دې کوم ملګرو چې په دې کس باندې اعتراض کړی چې سور رنګ قالین به نه استعمالي، هغوی دا خبره اورېدلې او دا خبره صحیح ده، شتي دا خبره شتي. نو بیا هغه ټکی راغی که نه زه چې بار بار وایم علماو ته به رجوع کوي چې تاسو په خپله به سور قالین نه شي. اوس دې وروڼو ته دغه د عمر بن خطاب اثر صحیح معلوم دی، د شتي او هغه دا خبره کړې ده. مقصد د عمر بن خطاب د خبرې څه دی؟ د هغې باندې چې پوه شوې نو ته په مسله پوه شوې. د عمر بن خطاب رضی الله عنه مقصد دا دی چې جومات کې داسې نقشې او ډول او سنګار مه کوئ چې د خلکو منځونه پې ګډوډ شي. نو چې اوس یو ځای کې دې سور رنګ ورکړی، بل کې زیړ دی ورکړی دی، قسمه قسم رنګونه دې استعمال کړي، دا د خلکو د مانځه توجه خرابوي. امام مناوي رحمه الله وایي فزخرفة المساجد، جوماتونه ښایسته کول او قرآنونو له غلافونه جوړول په قسمه قسم طریقو سره، وایي دا نه ده پکار، ځکه چې وایي د دې سره زړه مصروفه کېږي او خشوع پکې نه راځي. نن سبا چې د قرآن کم چاپونه راوتي دي که هغه دوري تو حیران بشي، دننه دومره ډیزاینونه پکې جوړ کړي که نه چې ستا توجه د قرآن د تلاوت په دوران کې هم دغه پاڼه کې او د ډیزاین کې چې دا کم ترتیب دی. جومات کې به ته ولاړې یو دیوال ته به ګورې، بل دیوال ته به ګورې، د نقشو ته به ګورې، د ډیوو ته به ګورې، د سیسټم ته به ګورې. او لا بعضو ملکونو کې جوماتونه شته خلک یې سیل لځي، خلک دغه جوماتونو سیل لځي، تصویران پکې وباسي، دننه پکې ویډیوګانې کوي، سیلفیانې. جوماتونه خو الله دې دپاره نه را کړي، جوماتونه خو د عباداتو دپاره، ځکه منع راغلی د جومات د ډېر ډولي کولو نه په دې طریقې سره چې د خلکو زړونه پکې مصروفه شي، د دې نه منع راغلی. نو که چېرته خلاصه دا شوه، که چېرته دا سور رنګ په دې کې دومره ګلکاریانې شوي چې د سړي زړه د مانځه نه مصروفه کوي، نو بیا نه ده پکار. او که چېرته ساده ترتیب باندې او د انسان توجه نه خراب کوي، نو بیا پکې څه حرج هغه نشته. اوس پوه شوي د عمر بن خطاب په خبره. د عمر بن خطاب د سور او د زیړ رنګ سره کار نشته. د هغه د خبرې مقصد څه دی؟ دی جواب دی، د هغه مقصد دا دی چې ډېرې نقشې او ډیزاینونه پکې مه کوئ، دا مقصد دی. عمر بن خطاب سور رنګ پورې نه دی نښتی. نو دا کم وروڼه چې هغه جومات کې وي چې سور رنګ مه استعمالوه، هغوی د عمر بن خطاب په مقصد نه دي پوه شوي. او که هغوی د عمر بن خطاب په مقصد پوه شوی وی، نو هغوی به دا خبره بیا داسې نه کولی. معنی دا چې ډول دې پکې نه کېږي، ډیزاینونه، دا آیتونه په دیوالونو باندې لیکل، او دا جوماتونه، دا چې څومره په جوماتونو کې ډېر شي، دومره د سړي زړه په مانځه کې بیا دغه طرفونو ته ځي، کناري څه نه ده. او څومره چې جومات ساده یي، سړي ته پکې لمونځ ډېر خوند او مزه ورکوي، ځکه چې خشوع پکې. ځکه بعضو علماو نه ما اورېدلي دي، هسې هغوی خپل یو دغه ذکر کړی دی، وایي ښه دا دی چې سړی جومات کې داسې رنګ کې قالین واچوي لکه خړ رنګ کې. ولې خړ رنګ ساده وي، که دا سور رنګ ساده وي، ځمکې په شان وي. اوس ته سوچ وکړئ چې جومات کې قالین پروت دی، ټول چې خړ رنګ کې پروت دي،
سړي توجه د سره دې ته ځینې چې جومات کې قالین دی او په کې ډیزاینونه دي او هغې ته ګوري نه، نو ځکه غوره دا ده چې د نقشو مقشو نه ځان سړی لرې وساتي. والله اعلم. دا ورو سوال کړی دی یو جنۍ چې د کور نه وتښتي یو هلک سره والعیاذ بالله او محکمه کې د هغوی نکاح وشي بغیر د ولی او د مشر د حاضرېدو نه، او هغه هلک دا وایي یعنی چا سره چې جنۍ تښتېدلې ده وایي دا مسله ما ته معلومه ده، فقهي فتوا یې هم را پیدا کړې د بعضو مولیانو چې بغیر د ولی نه نکاح کېږي. نو بغیر د ولی نه نکاح کېږي او که نه سوال دا دی. دې هلک دا فتوا را پیدا کړې خو دله دا فتوا هم را پیدا کول غواړي چې پردۍ خور لور تښتول څه حکم لري. یعنې بعض ځایونو کې موږ دا دین صرف د خپل یو څو خواهشاتو دپاره استعمالو. یعنې دومره دی په مولیانو صاحبانو پسې لاړ او مولیان هغه مولیانو ولم دا جواب داسې ورکړو زه چې داسې کس ما پسې راشي که نه چې ما نه تپوس وکړي چې دا نکاح کېږي او که نه زه ورته یم اول ته ما نه دا تپوس وکړي چې دا جنۍ داسې بوه چا د کور نه یو له دعوت ورکول چې راځه هلته زه به یم دا شتي اسلام کې او که نه. اول دې مسلې ته راتله پکار دي. د هغې نه بعد بیا دا ګورو چې نکاح کېږي او که نه کېږي. نو دا یاده کوي د دې نه مخکې ته یو مسله بیانه کړم ډېره اهمه چې هغې ته د دې مشرانو ذهن نه ځي، د ډېرو مشرانو. مشر چې زه وایم د جنۍ مشر یادو، بیا د جنۍ مشر پلار هم کیدی شي، رور هم کیدی شي، تره هم کیدی شي، زوی هم کیدی شي، او داسې بس هغه ترتیب بیا موږ په نورو ځایونو کې ذکر کړی. ولي د جنۍ هغه له نه ده پکار چې دا خپله خور لور یا بله خپله چې دی ولی دی چې دا بې وجې د نکاح نه بند ساتي. د هغې اکثره نتیجه دې سره اوسي که نه. نتیجه د دې چې کله کور کې پیغلې جنکۍ ناستې او واده کوي نه او رشتې راځي، چا ته وایي تا تعلیم پوره نه دی کړی او چا ته وایي ستا مخ داسې دی او څوک دنګ دی او څوک چیت دی او څوک غریب دی او څوک تور دی او څوک سپین دی او څوک داسې دی او څوک کته او بره. دا ظلم دی ولې. زه دا نه یم چې څوک درته هم میلاو شي. هلته حدیث کې دي چې اذا اتاکم من ترضون دینه وخلقه، چې یو کس راغی تاسو د دین نه راضي اخلاقو نه راضي بس لور خور وله ورکړه. دومره جوور ننوته چې د ده خو کاروبار اوس لږ کمزوری دی او دا به څه کېږي او دا به رزق د الله په لاس کې دی. صحیح د هر چا سره د خپلې خور لور غمي، خو چې د یو سړي اسباب چلیږي اگر که لږ کمزوري دي ورکوله کېدی شي هم د دې د لاسه د اسباب هم ډېر شي که نه نشي کېدی کېدی شي. نو دا بعض مشران ګورې ظلم کوي، دا یاد ساتئ. هلته خور لور غریبه خو پخپله څه ویلی نه شي. هغه کور کې جهالت ته دا مسله ورته نه ده معلومه چې نکاح دپاره د جنۍ راضي کېده پکار دي که نه دي؟ پکار دي. دي نه هغوی خبر نه دي. نو چې دا جهالتونه دي او دا قسمه قصې دي چې کور کې دا جنکۍ چې کله پاتې شي نو په هغوی کې بیا بس دا قسمه چلونه کوي. هلک سره وتښتي نو بیا دې سرګردانه ګرځي هر ځای کې، لیونۍ ته جوړ شي. کله وایي جنۍ را پیدا کړي ولمه، کله وایي هغه هلک ولمه، کله وایي پلانې ولمه او کله وایي دا کوم کله دا. لیونۍ چې لارو کوڅو کې منډې وایي. د دې هر څه نه ښه دا و چې ده په اوله کې سوچ کړی. دغه شان صرف دا مسله د جنکو نه ده، دا مسله ده هلکان هم ده چې لوی لوی سړي ناست دي او موږ قیامته پورې وایو دا واړه دي او دوله ضرورت او په خپلو خپو ودرېږي. خپو باندې ودرېده څه ته وایي؟ صحیح ده چې هلک بالغ شو، هوښیار دی، پوهېږي په خبره په نفع نقصان او پلار یې طاقت شته یا د هغه طاقت شته پکار چې واده وکړي. مخکې به دی په خپو هم ودرېږي او په خپو نه چې په سر به هم ودرېږي، خو ته له واده وکړه. نو بې وجې زم کله نه کله معقوله وجې هغه زه نه یادوم. بې وجې زوی یا لور خور خپل کشر د واده نه بند ساتل چې طاقت دي دا ظلم دی. چې طاقت یې خو داسې مور پلار یې غریبانو طاقت نه وي نو د هغوی هم ارمان دی چې واده ولې وکړي او دا جنکۍ واده کړي،
خو نشي کېدی وس نشتي نه هغو نه خو چې وس یي او بې وجې بند کړي نو دا څه دی ظلم دی ښه که چېرته د پلار یا د دې جنۍ دا مشر ظلم کوي نو بیا څه کېږي ما دا مسئله ذکر کړی و نه قاضي له ډایرېک ورځي لکه پلار د جنۍ ظالم دی نو څه به کېږي جواب یې دا دی ګوره موږ نکاح یا بل نه یادو ګوره دا مسله ما ذکر کړی و چې کله د جنۍ هغه ولي چې هغه په اوله کې راځي هغه ظلم او زیاتې کوي خلکو ته پته ولګي چې دی ظلم او زیاتې کوي نو د ده نه دا ولایت او مشرتیا نږدې بل ولي ته اوړي پوه شوئ که نه قیامته پورې به دا جنۍ داسې ناسته نه وي چېرې پلار یې وایي زه پښتو کوم زه یې د سره ورکوم نه نو موږ به ټول ناست یو انتظار به کوو چې هغه یې نه ورکوي نه چې بل کوم ولي په ترتیب کې راځي هغه دا کار کولی شي که هغه یې نه کوي بیا هغه سره چې هغه به چې کوم راځي که هغه یې نه کوي او د ټولو پکې اختلاف راغی او ګټه جګړه روانه ده او ټول وایي نه یې کوو نو بیا حدیث کې راځي فالسلطان ولی من لا ولی له قاضي حاکم وقت مشر دی د هغه جنۍ چې مشر یې نشتي د حدیث ابو داود راوړی نو بیا به فیصله چا له ځي قاضي نه نو چې هغه فیصله وکړه هغه به داسې لکه د جنۍ مشر شي سبحان الله ګوره زموږ شریعت چا سره ظلم دی نه غواړي ګورې او حل د هرې مسلې شته یو لور د یو کس لور ده صحیح ده خو د دې مطلب دا نه چې تعالی الله دا اختیار درکړی دی چې دې سره ظلم او زیاتې کوه د ظلم اختیارات الله تعالی نه دي درکړي دا نشتي او ځکه دې بعضو مشرانو ته چې کله ووایه که نه چې یاره دغه پلانې د لور سره ظلم او زیاتې کوي او ستا خپل دی یا ستا ملګری دی که ته ورته نصیحت یاره یو خپله لوري دی چې څه ورسره کوي نه څه ورسره کوي نه خبره غلطه ده په ما ورته لازم دي چې د یو مسلمان خیرخواهي وکړو په دې طریقې سره چې کله موږ ته پته ولګي زموږ په خپلوانو کې پلانې د لور سره ظلم کوي یا د زوی سره ظلم کوي موږ له څه پکار دي ورتله پکار دي نصیحت ورته کول پکار دي پوه کول پکار دي چې د الله نه ویریږي او دا کار پرېږدي ښه خبره ما دا ذکر کوله چې داسې قصې اکثر دې د لاسه کېږي اوس راځو دې مسلې له عدل پکې نشته عدل معنی یعنی ولی د خپل طرف نه څه ظلم او زیاتې نه دی کړی او دا جنۍ وتښتېده او دې ته پښتو کې مټیزه ویلی کېږي دا مټیزه وتښتېده او لاړو په یو جج پسې او په هغه ملک کې دا قانون دی که هغه د فقهاو قول دی او که هغه یو جوړ کړی شوی یو قانون دی په هغې کې فیصله وشو د دې واده وشو دا نه کېږي دلیل دا دی رسول صلی الله علیه وسلم امام ابن حبان دا روایت راوړی لا نکاح الا بولی و شاهدی عدل نه کېږي نکاح الا دا چې د جنۍ مشر پکې او دوه ګواهان پکې دې نه بغیر نکاح نه کېږي دا د رسول صلی الله علیه وسلم واضحه فتوه ده دې کې موږ دا نشو ویلی چې یاره بعضې فقهاو دا خبره کړې خو د هغوی قول کمزوری دی اوس دې ته وګوره دې دلیل ته ګورې ښه امام ابو داود راوړی دی أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل فنكاحها باطل فنكاحها باطل هرې زنانه چې خپله نکاح په خپله وکړه بغیر د ولي د اجازت نه نکاح باطل ده نکاح باطل ده نکاح باطل ده بس دی نو بغیر د ولی نه د جنۍ نکاح نشي کېدی الا په کوم حال کې چې ولی نه یا اولیاء ټول سره ظلم کوي یا د هغوی خپل منځ کې اختلاف دی نو بیا په داسې ټیم کې قاضي څه دی یا حاکم وقت هغه ولی دی د دې جنۍ بله مسله به ذکر کړو دا اوس د دوی د نکاح شوې ده جج وله کړې ده فقیه وله کړې کار چا کړې او دی خبر شو چې یاره دا خو نه دی شوي دا نکاح نو څه به کوو دلته به تجدید کوي د عقد تجدید د نکاح د سر نه به دا نکاح وتړي په شرط بیا به کوم شرط څه دی ولی وایي یعنی ولی به راضي شي
به ناستي هغه به وایي زه پرې راضي یم بیا به نکاح وتړلی شي ګواهان به پکې کښېني څنګه چې سړی نکاح تړي اول سر دا تجدید به وکړي او که نه یې راضي ولي بیا نه کېږي نو د الله نه یره پکار ده ښه دا یو سوال به ولو ډېر ناشنا سوال دی او کله ناکله سړي له مزه ورکوي دا داسې سوال نه وي دا چې ډېر چینجن سوال وي او مزه سړي له په دې ورکوي ځکه چې د دې د لاسه د چا نه چې تپوس کېږي د هغه ورسره علم ډېرېږي نو علم د سائل او علم د اورېدونکي او علم د چا نه چې تپوس شوی د کوم مفتیه هغه ورسره ډېرېږي الحمدلله او په خفه کېږي چې خفه کېږي نو هغه په اسان سوال باندې هم خفه کېږي ځکه چې بعضو مولیانو د پابندي لګولې چې سوال به نه کړي دې روز سوال کړی دی څو ورځې مخکې زه عمرې ته تللی وم عجیبه کار دا شوی دی چې موږ د بیت الله و چکرې وهلي دي عجیبه کار شوی دې کې څه چل شوی دی و چکرې خو صحیح دي که نه اته دي و دي پوره و چکرې موږ وهلي دي شروع موږ د حجر اسماعیل نه کړې ده یو چکر به شروع کېدو د حجر اسماعیل نه بیا حجر اسماعیل پورې حجر اسماعیل پېژنې هغه 2 رکعته مونځ چې به کوم ځای کې نه یې تللی عمرې له چېرته کعبه هم لیدلې هغې سره حجر اسماعیل کوم ځای کې دی حجر اسماعیل جو مقام ابراهیم نه سوچ وکړي د کعبې سره خوا کې څه نشته هغه رکن یماني دی دا یعنې تاسو ته ما دومره اسانه کړی چې سوچ وکړئ د کعبې سره خوا کې څه دي هغه پورې نښتی مقام ابراهیم دی او حجر اسود دی دا دیوال د څه نه چاپېره دی وړوکی غونته کې حطیم چې ورته ویلی کېږي دا نه دی دې ته حجر اسماعیل وایي حجر اسماعیل دا فایده ده کې اکثر کتابونو کې ما کتلی او بعض علما حجر اسماعیل وایي مشهوره شوې ده ځکه وایي نور دې ته حجر اسماعیل ویل بې تحقیقه خبره ده ځکه چې اسماعیل علیه السلام نه دا ځای لیدلی ده او بعض وایي دلته اسماعیل علیه السلام ښخ کړی شوی دی دا هم بې دلیله خبره دې ورور د دغه حجر نه شروع کړې ده او په دغه ځای ختم کړی دی طواف صحیح شو وی بیا کله چې مقام موږ د آخري چکر ختم کو دغه حجر ته ورسېدو نو موږ ته پته ولګېده چې طواف خو شروع کېږي د کوم ځای نه د حجر اسود نه او حجر مخکې راځي که حجر اسود مخکې راځي حجر اسود مخکې راځي که نه اوس پکې بعض شکیان دي او چې ته د حجر سر روان یې او حجر اسود خو وروسته نه راځي دا موږ د اول سر نه وایو حجر اسود مخکې راځي او خبره دومره پخه کوي که نه چې څوک د ډېر د ګډوډ کولو کوشش کوي چې ته ګډوډ کېږي نه زه دې سترګې راوسمزم څنګه وي خبره زر بدله کړي یا دې رونه اول صحیح وي چې حجر اسود مخکې راځي حجر وروسته راځي خو ما که یو سړی حجر سره وي نو بیا خو حجر اسود وروسته راځي نه شکیان شي او یاره دې هم کي نه نو مطلب دا دی چې ته د حجر اسود نه شروع وکړې چکر د کوم ځای نه شروع کړي حجر اسود نه نو حجر مخکې دی که حجر اسود مخکې دی حجر اسود مخکې دی ډېر ورته پته ولګېد دی وایي بیا موږ د دغه حجر نه راواپس شو د حجر اسوده پورې چې یاره هغه اولنی چکر زموږ نیمګړی و چې هغه پرې پوره شي او بیا لاړو مقام ابراهیم سره موږ لمونځ وکړو سوال اوس څه دی سوال دا دی چې دا یو چکر د دوی دا به صحیح او که نه وی او دا اووه چکره پوره به شمارلی کېږي که نه دا شپږ دي څه به کوو الجواب وبالله التوفیق هغه ده
چې د طواف طریقه دا دی چې ته به وچه کړې د الله د کور نه وایي د حجر اسود نه به شروع کې او حجر اسود سره به یې ختمې. که ته د حجر اسود نه لږ مخکې شروع کړي څه نقصان شته؟ نشته. که ته خلاص حجر اسود نه ورځي هغه نه به شروع دې کې څه نشته. خو که چېرته ته د حجر اسود نه واوړېدې اگر که یو څو قدمه ترې واوړېدې دا چکر پوره دی که نیمګړی؟ نیمګړی دی خو ترې واوړېدو. لکه دلته دا ځای دا ځای حجر اسود شو صحیح شو او تا له دې ځای نه شروع وکړه پوره دی که نیمګړی؟ نیمګړی په دې ځای کې چې منځ کې مسافه هغه پاتې شوې د دوی نه کم چکر نیمګړی پاتې شوی دوی نه هغه اولنی هغه نورې که خو دوی بیا هم په حجر اسود راغلي دي خو هغه اولني چکر دوی دپاره مسله جوړه کړې ده. نو د دوی د طواف پوره شوی که نه پوره شوی؟ تا خو فتور کړي چې پوره شوی ده. اته خو هغو نه دي کړي او که اووه چکر یې کړي دي صرف اسی چل کړی دا اووم چکر چې کله پوره کو او حجر اسماعیل ته ورسېدو هغه ځینه د حجر اسوده پورې بیا راغلي په دې باندې کمی ویستو د کوم ځي د اولني چکر اوس ورسېدې که نه نو اوس له څه فتوا ورکوې نه دی شوی فتوا یې بدله کړه. اوس علاج د دې دا دی ګوره طواف خو نه دی شوی طواف کې یو چکر نیمګړی دی که چېرته ده ته نږدې دا خبر رایاده شوه لکه څنګه چې دوی ته رایاده شوه موالات لکه طواف کې دا شرط دی چې چکر یې به پرله پسې صحیح شو او ده ته نږدې رایاده شوه یعنې هغه وخت ډېر نه دی نو دی دې داسې کار وکړي چې حجر اسود ته دې واپس شي او د هغې نه دې یو چکر شروع کړي او حجر اسوده پورې دې راشي خو یو چکر کم دی که او هغه صحیح شو. دویم که منځ کې مونځ راشي لکه دا منځ کې فایده مونځ راغی جنازې مونځ راغی یو سړی لږ ستړی شو کېناستو لږ وخت له دې سره هغه موالات نه ختمېږي پرله پسې کوو هېڅ خبره نه خو دا نه چې ډېر وخت پکې واوړي هغه نه او که چېرته ډېر وخت بعد درته رایاد شي نو بیا به څه کوي؟ څنګه یې پوره کړي؟ نه دغه وخت کې نه دي ما ډېر وخت بعد ورته رایاد شو نو زه خو هم دا یم چې وخت پکې ډېر تېر شوی دی اوس به دې څه کوي؟ پوره طواف به بیا کوي بارک الله فیکم. لکه یو سړی دی دلته منځه کې خطا شوی دی اوس ماسخوتن موږ سره لمونځ وکړو خطا شو او بیا دی پکې کور ته لاړه بیا پکې ډوډۍ وخوړه پکې ګپ شپ ولګاو پکې ډېر خو بعد ورته رایاد شو چې یاره ما نه خو اخري رکعت کې داسې غلطي شوې ده چې رکن ما نه پاتې شوی دی اوس ورته موږ څه وایو چې ته یو رکعت وسو که دا مونځ بیا وکړه رکن چې ونه شو رکعت ونه شو چې رکعت ونه شو مونځ ونه شو او ګنجایش په هغه ټیمه پورې و چې دا وخت لږ نږدې وي بیا خیر د موږ ورته ویلې چې یو رکعت وسو که او بیا سجده سهو وکړه بس خو نه چې ده ته ډېر وخت بعد رایاد شو چې زما یو چکر خو صحیح نه و نو طواف نه دی شوی نو وردی شي او بیا دې څه وکړي بیا دې طواف وکړي اووه چکرې دي بیا ووایي او او دغه دی لازم او سعی به هم بیا کوي وجه دا ده او دا راجح قول دی چې ترتیب په عمره کې که په حج کې هغه د طواف او د سعی دا دی چې طواف مخکې د سعی وروسته ده طواف مخکې دی سعی وروسته سعی په طواف موږ نشو مخکې کولی د رسول وسلم ټول ژوند طریقې ته وګوره او احتیاطي قول هم دا اگر که بعض علما وایي که دا مخکې وروسته څه خبره نه خو نه احتیاطي قول هم دا دی چې دا واجب دی چې ته به اول طواف کې بیا به صفا مروه کې اوس مې ورسېدی و که نه الله رب العزت دې موږ په دین باندې پوه کړي او الله رب العزت دې موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو انشاءالله باقي
سوالات و جوابات پر روان نشست کی کو. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ویک دلته مارکیټ کې سوال کو ته سوال کو. مارکیټ کې یو کس سکه شروع کړی دی، د هغه 80 ریاله